د کابل نیوز درنو لیدونکو سلام. ولسی جرګه یو ځل بیا د قندوز او غزنی د امنیت په اړه اندېښمنه ده. د دې جرګې غړو له حکومت غوښتي چې اجازه دینه ورکوي چې په دغو ولایتونو کې تیرې ناکامه تجربې تکرار شي. د غزنی د امنیت په اړه د نوې اندېښنې په داس مهال دي چې په افغانستان کې د میشتو بهرنیو ځواکونو عمومي قومندان موده وړاندې دغه ولایت ته تللی و او دا ژمنه یې کړې وه چې له افغان ځواکونو سره به د دغه ولایت دغه سیمو په بیرته نیولو کې مرسته کوي چې په غزنی د طالبانو د منظم برید پر مهال د حکومت له ولکې وتلې دي. د غزنی ډېرې برخې نږدې څلور میاشتې وړاندې طالبانو په یو منظم برید کې د دولت له لاسه ووتې. په نننی ډایلوګ کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې راسره د غزنی د ولایتي شورا غړی ښاغلی عصمت الله جمرودوال علمه دی. په دې هیله چې تاسو مرسره اوسئ. جمرودوال صاحب مننه چې راغلی بحث کې مرسره ګډون وکړه. ولسي جرګه یو ځل بیا نن په دې بحث کړی دی د غزنی او قندوز باندې. نور یې نامنه یې یادې کړي خو دغه ولایتونو ته یې ډېره اشاره کړې. د غزنی وضعیت روغتیا همدغومره نارامه دی. غزنی وضعیت بالکل نارامه ده که څونه چې دی وایي شاید تر هغه هم زیات نارامه وي. غزنی کې نور داسې څه پاته نه دي چې هغه موږ ورته وایي چې غزنی حرام ده یا یو نقطه یا یو ساحه یې حرامه پاته ده. غزنی ټول د اور په لمبو کې سوځي. غزنی ولسوالۍ ټولې سکوت دي. هغه درې څلور ولسوالۍ موږ لرو چې لکه ګیلان او بند مکر کرباغ هغه هم صرف عادي ولسوالۍ تعمیرونه دي. دولت په لاس کې دي چې هلته هغه خپل پولیس له ځان نه ساتنه کوي. نو لس متره یا شل متره هم هاخوا ته په تسلط نه لري. په عمومي سړکو باندې طالبانو چک پاینونه دي. اتلس ولسوالیو نه یوازې درې ولسوالۍ دولت سره څلور ولسوالۍ د دولت سره داسې دي چې صرف هغه ولسوالۍ په محیط کې په هغه چاردیوالۍ کې پولیس دي. ولې نور ولسوالۍ څه ولسوالۍ دي؟ موږ د ټولو له خپله ځایه انتقال کړي دي یا په شاره کې مهاجرین کې یا په لیلاله کې په کارتینرو کې دي. ته موږ ولسوالۍ نه سوال تعالی تقریبا نو دا وخت کې د غزنی 50% ساحه د طالب په لاس کې ده. ښه. او دا چې په 1300 میاشت کې طالبانو په دغه خار حمله وکړه او بیا د هغې نه وروسته زرګونه اضافي ځواکونه واستول شو. دا ځواکونه څه کوي؟ څلور میاشتې اوړي یا ډېر؟ داشته چې ما او مخکې هم د لیم ویلو هر ځای مو ویلي و چې دغه ځواکونه چې له کابل نه راځي یا دغه نه دا کومکي چې راځي دا خلک هلته صرف خپله ورځ شپه تېروي. هغه د دې تلیوال نه دي چې هغه وایي زه یا جنګ وکړم یا هغه یا زه ساحه پراخه کړم. موږ اکثره ویلي چې صرف غزنی نه چې هر ولسوالۍ ته خپله هغه کوم استحقاق چې د مستقله پرسونل نهرو او تجزیاتو دغه ورنه کې ولایتونه نه همن کېږي. د غزنی والي ویلي چې هغه دلته چانیز عملیات روان دي او هغې نه وروسته بیا موږ کمربندونه اچو. نو تاسو وایئ چې دا ځواکونه تللي عملته پراته دي مرکز کې دلته خپل د کفایت د والي د ځان د خلاصېدو لپاره همیشه دروغ وایي. یعنی حقیقت خبرې نه کوي. کوالی حقیقت ویلی وای وای والی چې دغه کم حالات اوس په غزنی کې د دې 40% حقیقت ویلی مو غزنی به ودی حالت نه رسید. ولې د خپل وظیفه په خاطر یا د خپل بقا په خاطر هغه څه حقیقتونه چې هغه ټول پټ کړی دي وایان دی. و تلویزیون ته کینی چې موږ داسې کړی داسې کړی. ولې هغه شی هم نشته. دوه خپاتمن دفاع وزارت کورنیو چارو وزارت ملي امنیت ریاست له دغه قانون سره سره متمن په تماس کې ټول سره تماسونه کړی دی ورسره دا لیدنیم کلی دی. خو بدبختانه ما درتل سی په افغانستان کې کاغذ پرانی ډیره زیاته ده ولې عمل نشته. دوه واری رئیس جمهور په خپل غزنی تراغي واده یو کړی چې کمربند جوړیږي. انا په دا کمربند په خاطر چې جدیت نو خود له کمانډان امنیا هم لري. خو دغه هیت کمانډان امنیا په دې کې هیڅ قصور نو قصور په دې نه و چې په غزنی کې تجزیات نه وي سلانه ای مهمات نه ای پرسنل دی نه ای. نو کمربند په دبرونو جوړیس بس ته جوړ کا او طالب بیا دی بیا په غو دیوال نه راوړی. کمربند مستقل جوړول هغه ته ضرورت است. هغه ته باید بیسونه جوړ شي. هغه ته باید پرسنل ول وی مو پرسنل نه لرو. پرسنل کس نه کړه کمربند ما جوړ کړ دای ما بیسونه جوړ کړی ساته پر چا باندې. او دا چې دفاعي ادارې وسوي امنیتي ادارې چې وایي عملیات روان دي. مکنی او وایي عملیات روان دي. عملیات
دوی داسې عملیات کوي، خو بدبختي دا ده چې عملیات د خارجي ځواکونو په لاس کې دي. هغه له دولت سره هېڅ هماهنګي نه لري، چیرې خوښه سوه په خپل راپور په اساس باندې عملیات کوي. دا تېرې دوې ورځې مخکې تاسو وایئ په غزني کې د خوګیانو ولسوالۍ ته تظاهرات کوي، اوس هلته ماشومان شهیدان کړي، او دغه چې په قرهباغ کې دا چې پېښې وشوې، په ګیلان کې دا پېښې وشوې، چې ګوره په جاغورو ولسوالۍ باندې دغه او دلته چې جنگ قومي هم روان ده، چې طالبان وواتو ازاره ورونه رالو په رسنو په دغه کې پښتنو کورو تاوانونه د سي توپونه سيخ کورونه اوارونه دلته. یعنی ظلم اکثر هر وخت ظلم نه پښتانه قوم سره روان ده. څور له سوالي دي پښتنو دي په دا 15 کاله په پښتانه ولسوالي کې جنگ، خو هیڅ یې غنر وي. دا هر ورځ هر شپه موږ شهید او زخمي درلو، دا چې ورځ دا شپه شپه موږ په ولسوالي کې 15 تر 40 شهیدان ورکړي، هغه موږ چانه وي. ولی په جاغوري او په مالستان کې دوی ورځې جنگ سو، لوی درستیز حالته وو. دا چې وزې پې کوله لکه یو کمانډان دی ټولیسی سالم اساس خپل حالته وو، د ولسوالۍ د جنایي وزې پې د کوله نور وزیر داخله حالته وو، وزیر داخله دی یو مملکت حالته. دا چې ولکه د ولسوالۍ کمانډان دا چې وزې پې اجرا کړه، کله دغه مشر غنی د غزنی باغ برید نو وروسته چې طالبانو په خار درلوده او لامنیا کمانډانه ولایت ودانه پرته نور تقریبا ټول خار نیولې وو، دو ځلې لاړه غزنی ته. اول ته خلکو سره ژمنه وکړه چې امنیت به هم ښه کېږي، واقعا به وروسته رغنیزي پروژې وي او بیا به انکشافي پروژې عملي کوو. خو دغه بدبختي د ماندو تل چې دوه وار رئیس جمهور غنی راغی خلکو ته خوشبین مو د دوه ځل چې راغی خلک ډیر خوشاله او شاید رئیس جمهور عدل بیا هم راغی، خو د شاید په خپل ژمنو باندې ودرې. ولې د دغه راتک انتخاباتي کمپاینی راځي تاګو اسیا د دروغ وادي، ولې وادي د رښتیا وای باید عمل پر سوای وای، کمربند وادي وخت روسه تکمیل نه ده. غزنی درجه یک ولایت کول زده ته پرسونل نیرو در کوم چې راکړی دي، موږ هلته ټانګ نه لرو، ټوپ نه لرو، سلایم ټول یو بدبختی حالته. دغه د چې اردو په غزنی کې جنگ نه کوي، نو موږ مشوره دا چې اردو په غزنی کې جنگ نه کوي، اردو نه کوي کده پاس نه ورته عام نه ده شوی، نه پر خود کې کې چې خوب دغه ځای اوس موږ معلوم کړی ولا کوي. وزیر داخله ته ورسو، هغه وای لمغ نه د جنگ صلاحیت اخته، تاسو وزیر دفاع ته، وزیر دفاع ته چې ورسو هغه وای هلته دونه دونه بیسونه لرو، دونه چې حساب را کی تر زرا واوړي. ولی د ما په خپل ولسوالي کړه وا کی پاس کړ کوټ باندې کنډک پروت اته سو اردو پراته دي. د دین په شل متریا خواته طالبانو چک پاین چولې د سړک پر سر باندې خلک کته کوي، خلک وژني، خلکو نه تلاشي کوي. یعنی د دینه 50 متره ما خواته نه ده، د په ځان شي دروازې باندې کړي دي ولا کوټ راوتلی. نو دې ته تاسو څه خبره کوي؟ د غازی په مرکز کې قرارګاه ویلې په پیارټي کې پراته دي. په دغه طالبان سره له هول جنگ دي، د له خاله شروع کړ، پیارټي له خانه را شروع کړ، د خسر په خپل ځان ساتلې نورې له د خپل قرارګاه راوتلی نه دي. نو ما دغه یو مشوره رئیس جمهور ته کوي د تلویزیون له طرفه چې اردو جنگ نه کوي، نو د دې غزنی اردو په پولیسو بدل کې او د کم امکانات چې له اردو څخه د پولیسو ته توزیع شي او پولیسو ورکړل شي، هیڅ په بغنی کې به هیڅ مشکل نه وي. نو پښتنه به عمل تر اگرځي چې مشکل د اردو په مشرانو کې یا مشخص هدف په کې تعقیبي دوی نه غواړي، اردو څنګه کې د شدوی په پولیسو بدله کې مجبور چې مشرانو سره باید پښتنه ته وشي. دا خبر د اول نه کوي، دا پښتني جواب ولا بلا کوم پیدا کړی. څو واري وزیر داخله ته، رئیس امنیت ته، شورا امنیت ته ورغلی چې تاسو له دوه خلکو سره خبره وکړي. تاسو خبره سوي ده، تاسو ته هدایت سوي ده، کوم هدایت ته سوي موږ په خبره پوکې، موږ خپل د دولت ولې موږ په طالب وځو. دلته یو پښتنه چې راپورته شوی ده او هغه دا ده چې تاسو مخ ته ورته اشاره وکړه چې بازی کسان با ازار ورونه توصیات کرده چه اخوی بانستون زراخت لو حل ده پاره دیر زر اقدام موشو هم نورونه شو وست داغ سیاقه دی چه ده غزنی دوی شلو بازی پلانو نروان دی غالی بازی ولسوالی بیلی که مستقل ولیت کوشش داغ که یو گور مو پا دا ده غزنی پا جنگ که تقریبا 1500 کسان مو شهیدانو که همو گلی پا اگه که تکریسی نهیم در اینیم ساو تلور کسا پکتانو او شهیدانو مارکو زخمیانو که تل پا تمولی دوسی مارکیتون ور وقتون دی پکتانو خال مگر هیچا دوی رو پای کامک نو سرو که ننزی پا جاغوری و پا مالستان که دا نن پا کورسانگی که و پی کورت دی پا اگه نامو باندی
چلور سو پنده سو ډالر و پی شخص اور کېدل دی غزنی دی راکړل شو خلکو ته سره میاس په دوی ورځې بعد ورول الته کومکونه په زیات اندازه دا اوس په غزنی کې تر اساس به ویډیو تر سره علم سر ریاست ماجرین مخته ورسه په هر قوم لاړی ولی دغه هغه مواد دی افیسی دی چې په یو کم تر سی ګالته په هر کوټه شل زره یا 15000 افغانۍ ور کوي په کافی توګه د خوراکي مواد ور کوي کمپل او شان ور کوي او ما د ټول چې دلته چلن توپیری ده کډ نه وای دوګنی چلن نه وای چې د دغلس پسته د کومک خبرې له نور قومونو سره کړی وای د پښتانه قوم دغه رالو په سړک سرک خیمه خونه او په پټګانو کې شپې تر ولې چای خبره وانه ویده ولی چې دی رالو دې ته ثقافت هم خالص په کابل کې دولتي ځایونه ورته خالص په غزنی کې مغز ثقافت اسلامي چې ټول ورته خالص نو د خلک په دې باندې ډیر حساس هم دی او ډیر ګلمند هم دی یو موضوع تاسو مخ کې ورته اشاره وکړه هغه د ګیلان درسنی دره او مغسیمه او چاخې باندې بمبار کیده او د سیراپور نو چدور لس وکورنې د غیز نه پزور رشیوی شو وسی پزورې وېستې په خالي کې کورونې په توپور وېستو وس کوم چې تر رسیدلې د ستونزې ستونزې هغه خلک مجبور سره بار سنور ولسوالۍ ته دولت خو امکانات نه کول د دوی ورته ته معلومه ده کوم مې شارایم په ګیلان کې باندې کولې چای غوانه وې د خلک بار سو توانای دي دیم نه لري سیا کور جوړ کیا فکر او نشي دي تا په کور کې دي ما په کور کې هم سایه غوندې ژوند کوي څوک مرکز ته راغلی نور ولسوالی ته تللی دي دا اوس په غزنی کې سروې روانه ده موږ والی ته ورل والی سره خبره وکړه دا دوګنی چلن باید نه وسی آیت یو ټاکو د ګیلان درسنی موضوع په دې هغه و چې دفاع وزارت او داخلي وزارت نه منل چې دا بریدونه د دوی ال تکړی یا توپونو ډزې په ورتلې دي درې ته او خلکو استوګنیزم وکړي چې طالب خود جنگ وکړي طالب شي بمباري شروع وسو نیوروزات شو طالب نور پغه ساتو طالب نور نه د پاته سوي بټ د صاحب شرا وخت را پکې کولی پښتنو ساتو ته شرا له یو مخته وکړو ته ټوپونه بند کړي سو اټا دګان خلک زخمیان ته ولې په فیسبوکان په دغه کې هغه لکان بدلې دي چې چا لاس نه ودی چا مخ نه ودی چا دغه نه یعنی دای کستن وکړو دا سن سي د تصادفي سوي دی یادې خبر نو هیڅ پغه ساي کې طالب هم نه کېدې شي خیر مسول لا وسلوال وی هغه دا کار کړی غزنی کې غیلی دون زور ور غیلی مسول وسلوال نشته دا هیڅ درو خبر ده په کوم یو باشي او سال ته غیلی مسول وسلوال او سلیګ زور ور نو دا خلک حل ته نشته اغم په دې کې په پښتون کې غیلی مسول زور ور کس په ټول غزنی کې دا سړی نه وینم چې غیلی مسول دی او د 50 نفر مسول وي ولري او دغه د رسنی بریټ پرسانی باندې بمبار دا وی په جاغوري باندې طالبان کوم بریټ دغه په عمل کې دی اوس هغه چې د باندې دا اوس موږ تلاشي کور په کور تلاشي یا طالبان ولی طالب په هغه ساتي د لجنګ دوی په دې پوس چې نور زم مقاومت نسم کولای نو د ما دی بریا لري بوتل شي طالب خپل ساحه خالی کړ خو بدبختانه دی هغه دی قومي تزاد یا هر تزاد چې بولی دغه نور کومه کو د سجنت لريس لا دغه پښتون ټول طالب دی ولی دا سینه ده پښتون طالب نه ده پښتون نه دی طالب جوړ کو اته کال دی ما په لوڅوال لسونو سوالې جنگ د لما سره کومک نه ده سوې ما همکاري چانه ده کړی دغه د پارلمان رونه دی موږ وی میو دلیل لري هغه وی منګه باندې سخت راځو لارینم کو دا اعتراض هم حق ده کپتا اوس وی تاسو مدا کار کوي موږ لارین ته نه پریدم د ټول زی د پارون راغلی او د خوګانو خلک راغلی او لارین د پاره او مرکز ته چې شیدانې سی وو ولی صبر تامر او کپلی چې سی وو ته ټاپک په زوري ټول بازار نه وایست ولی د دې سره هغه چلن نکی نو یو موضوع د بهرانه یوزوکونو د عمومي قماندان د درتګ وغزنی ته سکټ میلر یو میاش شاوخه کیږي چې تاسو له وغزنی ته ولته داشمنه وکړه چې د نامنه او په لمنځولو لوغه سیمه چې دولت لوکه وتلی د اخی بیرته نیولو کې به کومک کوي څومره پرسته دوی کړی دي عملیات کړی دي بمبارونه کړی خو ما د ټول په هغه بمبارونه بمبار کيم تر طالب هم ولست تاوان دی رسیدلې د کورونی وستلې زخمیان او شهیدان غو دې سر په دغه ټول سوالي کې له کرباغ دی یا کاو جګړو د ګل سوالي کې عملیات وکړو چې طالبان یې مو وستو وستو چې هغه تم تلفات واړه ولې په زمين کې عام خلکو تم ډېر تلفات واړه ول شهیدان او زخمیان دي عام خلکو خو ما درته وویل چې زه
مکمل په دادری ولسوالی یا په دوی ولسوالی چې اوس دی کوم عملیات کوم نیرو دی دوه ولایت نیرو دی په دوه ولسوالی کې چول لکه مالستان او جاغوري په دې باندې غزنی امنیت نه راځي کنول ولسوالی ته توجه ور نه کول سی او دغه ساحل چې 50% ساحل دی طالب په لاس کې ده دا دی طالب له لاس او نه باسي غزنی هیڅ وخت امنیت نش کوله یا دا خو دمنوي نو تاسو پینځه افسر وای چې هغه کې د دوه ولسوالۍ او د ښار مرکز ته یو باسي د ښار څلور پورې خان ښار مرکز نه دامن هر شپه د ښار په مرکز کې پوسټ طالبان ولي لکه مربند خو هیڅ په نامه کمربند په د حلیل اعلی کې په او زیدو سره هم شپه طالبان راځي پوسټ ولي جام کوي په پوسټو باندې ښار په دولت نه په سلمتري کې نو او دا سره پور نه موچ دما د سکاټ میلر د درتک پورزم مزایل رالو بالکل دی رئیس جمهور دی درتک پورزم رئیس جمهور به شاید خپل هغه ویدلې په ولایت په بغل مزایل ولګیدلو دی وزیر د پاس راغ غزنی ته یو مزایل د ولایت په منځ کې ولګیدو یو په معرب کې ولګیدو یو د شروالی په بغل ولګیدو نور سکاټ میلر او رام غي تیاری امپورټ بل هغه راغ ولایت له بغل مزایل ورته ولګیدو نو موږ نو غزنی ته موږ نه دا کدی وای چې غزنی هم د یا غزنی د مخ په لاس کې د هیڅ هم نه د فلاش کې نو نو اوس یې تاسو ته حل لار څخه خري څنګه کېدی شي چې دا دومره ځواکونه چالت تللې دي او بهرنۍ ملاتړ مر سره د ځکه دوی وای موږ ور سره کومک کوو څنګه بریالي کېدی شي چې بیرته اډیاقل اول د اخر نه شروع کړي د ولسوالۍ تفصیل چې اول باید د جلب جذب شروع کړي جلب جذب پیدا کړي او جلب جذب په دې معنی چې د غزنی خلکو ته توجه وکړي د غزنی خلک سم کو د ادارې ته واچي هم د هر د بل ولایت سړی راځي ال تماشا خیال ته جن کوي ولی کوم درچې د غزنی خلکو نه کاغه په پولیس یا په اردو یا په دغه کې وو وسیږي هغه تر غون زیات موپید موثر دی ولی چې هغه د شاهد د دښمنم ځنې دغه پیژني خو چې د غزنی هغه کوم حق د سوال درجه د خو غزنی مساحت ډیر زیات ده تقریبا د درو ولایتو په اندازه د غزنی مساحت د سپاغه اندازه ورته حق ورنه کې پولیس ورنه کې او تجزیات او ځات نه کېوال ته بیسونه او پوسټې مو په پوسټه کې څلور پولیس لرو پنځه پولیس لرو په غو کې یو زخمي دی په رخصت په درې پولیس د پیراو کې جنگو کې کدی پاو کې نو نه کېږي یو بل موضوع د لوی لارې په اړه اندښنې دی ویل کېږي چې په ډیرو برخو کې د غزنی داخل کې چې د قندار کابل کومه لوی لار ده د طالبان وربانه پوسټي چولې او موټرونه تلاشي کوي پاجګریان کوي چې کابل تر شاباز دکانور کته شوی شاباز دکانونه تقریبا 3 کیلومتر یا 4 کیلومتر دی غزنی نه وتلی دی د ښار نه نور بیا د طالبانو واک د تر زابل تر سرحد پورې هر ځای په کربا کې دوه درې ځای دی چک پاین لري په او بند په ساحه کې لري په مکور کې لري په ګیلان کې لري اڅو ته سم عمومي چک پاینونه لري له کابل د غزنی نه کو روانه شو تر دغه پورې تر مکور پورې په دوله شپې کې ورسېده په دوه شپې کې په دې خاطر د سیدالار پاک کښې صرف د لار داس پاک کښې پاک په دې تیرې دوه طالب وو چې د 50 متره خاطر دوه طالب به تر هغه شیخ باندې وایي او کولاره پاکستان اساسي التکارونه سي اساسي عملیات ونه سي او کله تپسیکات چې دا کوم عملیات اوس دی او اردو کې راشي سړک پر سر ولاړی ساره وې تر ناجګره ولاړی به تولل چې هغه تیل مهمه سره تقسیم کې دي عملیات نه وای په اساسي نقطو کې سي طالب ده پاراس چې د دې مرکزونه دي یا د دې قرارځایونه دي چې هغه کې ونه اول چې غزنی کې امنیت نه راځي یو اساس موضوع د غزنی د انتخاباتو ده د ولسی جرګې انتخابات هلته ونه شو تر یو وخت کې وشو ولسمشر امنیتي ځواکونه ته ویلي چې زمينه مساعده کوي چې انتخابات وشي که وضعیت هم داسې وي تاسو فکر کوئ غزنی کې به انتخابات کله کیږي انتخابات که یو دوی له ځانه صندوقونه ډکوي خو صحیح خبره ده غزنی کې د انتخاباتو هیڅ امکان نه ته په غزنی ښار کې دی نشي کولی صرف له دا دوه ساحو ما چې وه له پښتون آباد له توحید آباد او له پورته خوا چې د ازاره او کومه دغه د نوآباد دغه درو ځایو کې انتخابات کېږي نور خو ولسوالیو کې ما درته وویل چې ولسوالۍ 50 متره خو ته دې تسلط نه لري نو چې د ولس نه وي ولس ته
استیکر نه د توجیه سوی ولس تذکرې نه دی ورکول شوی. انتخابات په ټول غزنی کې د 6000 نفر په سره له مرکز نه نه استیکر اخستې نه تذکرې او توجیه سوی. نو انتخابات په چیش کې که رښتیا انتخابات دی غواړي چې ولس کډون کې وکړي نو د ولس ته حق ورکړي، ولس ته د وخت ورکړي او ولس لپاره د استیکر او تذکرې دا کې ولسوالۍ ته دی ولېږي. ولسوالۍ ته کې په دیال کې ولېږي نه چې دا استرڅو د ساحه پراخنه کې او د ولس د طالب لا اختیارونه باشي. نو ستاسو د خبرو برداشت د سرګندورو نامات هم دا دی چې هلته کوم ځواکونه تللي که هغه افغان ځواکونه دي که دفاع وزارت مربوط کیږي که د کورنیو چارو مربوط کیږي، اول دوی خپلو کې همغږي نه لري بیا د بهرنیو ځواکونو سره؟ اول په خپلو کې ما د ټول شپې په درې میاشتې دې جلسه نه سره کړي. اردو خو همیشه چې موږ په جلسو کې ورسره جنګي د دې له پولیسو ته پولیس ته دی وایي چې ته ولاړ شه جنګ ته که ته ماشره شوې تا زخمي او شهید سره باسم. ولې دا کار د دوی نه ده؟ دوی باید جنګ وکړي. دوی سکیله سلا لري، دوی هر څه لري، پولیس یې نه لري، خو بدبختانه دوی هغه کار نه کوي. یوه بل موضوع د غزنی د ولسونو په دې وروستیو کې یو جرګه جوړه کړې وه. جرګه اعلان کړې ده چې د ولسونو ستونزې به همدا جرګه شریکوي. دا څومره بریالی تاسو بولې؟ دا کار به څومره مرسته وشي؟ دا خو جرګې هلته موږ مدني ټولنې لرو، هلته موږ شورای ولایت لرو، دغه د ولس تنې د ستونزې موږ هم راوړې دي. خو ما درته وویل چې ورته غوږ نیول نشته، ورته کتنه نشته. د ولس ټولې ستونزې هم مدني ټولنو راوړې دي، هم دلته په کابل کې دا کومه جرګه د لغو سره موږ شریکې کړې دي. خو ما درته وویل چې ورته توجه نشته، صرف اوادی دي دروغ عریضه درته درکوم، عریضه د لیکل تل په خپل فایل کې دي. نو بیا دې نه تالي دلی نه مالي دلی په انکشافي پروژې دي موږ په داتول وسول سوالي کې په داته کاله باندې یو مکتب نه د جوړ سوی، یو کلینیک نه د جوړ سوی، یو هیڅ کار نه د سوی. نور ولایتو کې هر څه سوی دي. دا پرون چا سره باس کنا سوم ولایت چې وکیلان تاسو چې شله لپاره وکیلان یاس چې نور ولایتو کې انکشافي پروژې دي د بارک دي دي او بو دي د انرژي دي دي چې شي په یعنی موږ له ځانه شرمېږو. دا ما سره پرون د بل ولایت وکیلان وویل چې تاسې ولې ما ورته ویل بختي په دې ځای کې چې شورای ولایتي د وکیلانو غږ څوک نه اوړي په پارلمان کې ټول موږ د یو قوم استازي لرو. هغوی چې څه شی دي هغه یې ټول حاصل کړي دي. ولې دې ما له غمه نه دي مړه؟ زه وزارت ته ورغلی یم، په 15 ورځې مې وخت نه ده پیدا کړی. هغه وایي دا ورسه وکیل د پارلمان، وکیل د پارلمان دي ما په کیسه کې نه ده، نه راسره ځي. نو دغه بدبختي ده کنې موږ هر شي ته ضرورت لرو. داسې په ولسوالیو کې خلک غریب خلک دي، ډېر غریب. داسې خلک شته چې په میاشت پرې شاید غوښه نه وي خوړلې، په میاشت پرې شاید دیګ نه وي کړی، خو هر څه ته ضرورت لري. خلک د دولت سره خوښ خلک دي، خو بدبختانه چې دولت ورته توجه نه کوي. تاسو غزنی کې ولایت شورا غړي هلته خلکو سره ولسونو سره په تماس کې خلکو ته اوس حل لاره څه ښکاري؟ څه باید وشي؟ خلکو غوښتنه څه ده؟ خلک اوس په دې متیقین دي چې تر څو انتخابات ونشي او تر څو موږ په پارلمان کې استازي پیدا نه کړو موږ څوک نه اوري. نو که وضعیت همدغسې وي استازي به څنګه د ولس راضي وي؟ در په در ما د ټول چې تاسو په خپله وویل چې په دغسې وضعیت کې انتخابات ناشونی دي. ناشونی دي، خو بیا باید دولت ورته غوښتنه، دولت ورته توجه وکړي. دولت باید د شورای ولایتي وکیلانو ته وخت ورکړي، هلته مدني ټولنې شته، ځوانان شته، هغو ته باید وخت ورکړي. د هغو سره د وکیلې د یو کمیټه دي جوړه کړي چې په ټولو قومونو مشتمله کمیټه یې دا نه شي د ټول غزنی حق یو قوم خوري. او د امنیت د ښه کېدو دپاره وړاندیزونه څه دي چې د انتخاباتو نه د ټاکنو نه مخکې یا د اقل نسبي امنیت خو ټینګ وي؟ نسبي امنیت که رښتیا هم وغواړو باید عملیات وشي، پراخ عملیات وشي. او عملیات داسې د کاغذ په مخ عملیات نه وي. د اردو سره اکثر موږ وایو چې عملیات دوی سړک په سر باندې ولاړې دي، دوی سل یا 200 متره خواته طالب ولاړې. موږ ته چې کلته وایي ما ته له مرکز نه پلان دا جایله کول شو. عملیات باید د مرکز په پلان نه وي. عملیات هلته باید جوړ شي، هلته باید ټیم ورته جوړ شي، هلته یو کمیټه ورته جوړه شي چې هغه په کومه ساحه کې طالب دی یا مرکز لري یا قرارګاه لري یا د دشتونل تامېشه هغه ځایونه ور ختم نه کړي تر هغه پورې د غزنی د چې غلس ما در ټول غلس له غوړي چې له حکومت سره ګډون وکړي. د حکومت په هر برنامه کې ګرځي خولي د طالب لوامه هیڅ نه کولای دی. غزنی ځوانان غوړي چې په پولیس په لیکو کې وو چې د امنیت په لیکو کې راشي دي او اردو په لیکو کې راشي. خو بد بختانه ساحه کنن دی راشي سبا یې پلار بولې طالب سره بندي ده. نو هغه د دې توان نه لري که ساحه
حال نسبی امنیت مو غزنی تراولو ځوانان و دې تماده دي سیم دی پولیس ولي کو ترا سیم دی اردن یعنی امنیت ځوا کو سره وګه په وګه ودری او که د حکومت همدان غیری دوام کوي وضعیت باندې ډول چې دا وست د خکیدو په ځای ار ورس خرابي او کاوی بمبارم کیږي هغه په ملکی سیمو کیږي عام خلکو ته په مرګ جوړ لاوړي او یا که کورونا او سیمي بمباريږي سلګونه کورونا د ملکانو بمبار کیږي نتیجه به چیرته وي؟ بل اخر غزنی چیرته راځي؟ غزنی کومه پانت نه ما در ټول سیمه دغه د مرکز په زورا او ځواکونه په پراتی هغه صرف ولایت نوم به د سلمتری شاوخوا کې به دغه امنیتي ملي ریاست امنیتي ملي جنایي کمانډاني ولایت نور خو خبرګون به بل اخر راځي د وضعیت کې به ما در ټول ولس نه پریدي دغه بدبختی موږ دغه لرو چې نه پریدي ولس د پښتون قوم باندې چې کوم ساحل زیات څوال وسول د فقټانی دی او سوالی تاجک ته هغه نو مظاهره تفریدی نه او مدنی حرکت تفریدی چې دا ماج پورته سو مدنی حرکت او دې ته نه پریدی کېدې چې دولت وسله وایي زه ته د مدنی ټولنو نمبرونه در کوم چې هغه ځوانان کله راټول شي بل ورځ ورو ټلیفون ورته وایي چې د پاکستان استخبارات او اتولې یا د ایران استخبارات او اتولې په یو نامو بل نامو یې توري درې او خلک ودی ته نه پریدی چې هغه مدنی حرکت وکړي ولې دې په دې کې خپل ګټوي من نړۍ راځه ته شراغ د جمهور توڅه پاس مر سره ګډون درنو لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې دمه مقصد